اور خیبر والو سنو سبا اعلان کن چه او خواتین اسلام او مستورات او زنانو کنون تواز رسی کنن رسی من خب به تشکیل میخوام توجه او خواتین اسلام او مستورات او زنانو چه دا چا سڑی حضرات نارینا چرس کئی سرگٹ کئی نسوار کئی زنانو اخبلو حضراتو نارینو سر مکمل لاک ڈاؤن کے ما تا پتہ دا چلا کور دا طرف نے در بانی راٹی ٹکم پولیس نہ نہیں آرے گی مولا نہ نہیں آرے گی پختونا خزی نہ آرے گی توجہ دا بریتور پختون تازرور پختون توجہ کہ خدا پہلے کا غصہ ہو کی دیوتا ٹینشن والا رہی غلام حاضر ہے کیا خدمت کر رہا تجھے مانا سوٹ روڑا شادی را روان دے دا خور میں دیوانا قدم پاک سوٹ روڑی قدم پاک او دا خضر چکور برابر کی بیا وٹ کٹ پو جماعت کی پا امام ہو بس امام تو چی استاد جی تو دری منزو نکی بیان نوی مای استاد جی کالام دا تلی سنو پالو او رکی خوایدر آخوای لیکن مولا اصلا مزینم واری لکا زرشتا مولی سکیش واری کن توجہ او دا یادو ساتي مولي سيب انشاءالله نن پس به امام تسوک نیغي کنا انشاءالله دا کار بټي توجه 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 دا په جماعت کې چې امام ته نیغ نه سوکي کنه دا پارګوله واخلي دا سړی ټیک کور کې خزي والی دا خزي والی قسم بالله دا خزي والی او دا خو کچا سي په کچا واره خو بو ورسي کچا انشاءالله اوس که چرته خزي والی می غصه باندې انشاءالله میخ ته ولګید چې پوښه چې جماعت کې امام ته نیغ را نیغ شو بس پوښه او ما غي کنه او ما غي او ما امام ته نیغ نیغ کېږي او ستا خاني ملکي وزه الا ومنم چې امام له جیب نه تنخوا ورکړي خلکو نه 100 روپۍ راغونډې کړي میاشت پس چې امام له تنخوا ورکړي لږ سټایل ته وګوره استاد تنخوا دې واخله دې میاشت کې هفته چوټي کړ سما ډیوټي کوا هفته د اجرې نوکر دی هفته د پیټک نوکر دی الله د پیغمبر د مصلی د وارثانو قدرداني مونږ ته نصیب کړي مساجد آباد کو مدارس آباد کو مراکز آباد کو خانقاهونه آباد کو سکول کالج یونیورسٹی آباد کو هر اعتبار سره پاکستان مستحکم مضبوط کو ہر اعتبار سر پاکستان نے مرداری پولیتی ختم و اللہ پاک قرآن پاک نبی پاک درود پاک اللہ پاک قرآن پاک کہ اللہ پاک دے بدن پاک والی لباس پاک والی نسلیہ پاک والی سوسائٹی دا منشیاتونا سوسائٹی دا منشیاتونا خیبر پختونخوا دا پولیس ہیڈ آئی جی پی معظم جا انصاری تا سلام عقیدت پیش کن کہ دا منشیاتو خاتمے دا پارے الگ فورسز سرچ آپریشن کو ہم دا منشیات و خاتمہ کی دا حکومت حمایت کو حکومت سر تعاون کوب انشاءاللہ اور دا 400 دا پوڑو دا آئس دا خرسولو اڈیبا دا پولیس و دا ادارو پر نوٹس کی سوک راوی لا سوچت کی باچا سلامت دا دی کوری جو کچھ دا چا لاس کر دی دا بٹک چرسی دا چرسی پر کسو دی کوری جو کتو گردیا ایسے سونکو مخا پورا ڈیٹا اترو باسم ڈیٹا خیرن بچے لا سوچت کرتا چرسی توجہ انشاءاللہ آغا رز نزدی دا اللہ بخیبر پختونخوا دا منشیاتنا دا لسکے 70% چینکے آئیس کی سپینگیر بیدبی دی ماپی باباگان یو بابا میں ولد آئیسی کو خونکی یو غاخم نو ماتے بابا تا پا دیر عمر کے پا آئیس باننے سکے ماتا ہوئی دے کے پاور دے پاور تجوید سر اخوین نشکل تجوید لگاہونا پکار دی توجہ ماتے خودے دی ہوا ظالمہ قبر تا دیکھ پی کو ذکری پا نشو کے ممتلائی انشاءاللہ منشیاتو بائیکاٹ کرو با انشاءاللہ اسکول کالج یونیورسٹی دفاع کرو با انشاءاللہ اولاد بچے با ایجوکیشن اداروں تم لیگو مسجد مدرسی تا لیگو با انشاءاللہ او دا غاجی سے چکم اسمکا وقف کرا پدا اسمکا بانی تعمیر بکو خختا سریا باجری کش دا عرص ددیر چسومر میٹیریل دی دا برابرو انشاءاللہ اور کول انداز کے داری سر تعاونو کو مولانا فیاض الکریم صاحب انشاءاللہ آخر کی مطالبہ مو کی پدا خبر بانی اتفاق کرم او مساجد آباد کو ستاس جماعتو لکی دا قرآن درسو نکی گی دا نکی گی حدیث درسو نکی گی پزرمان تعلیم کی گی مشورہ کی گی 6 نمبر مذاکرہ کی گی مراقبہ وایا کی گی مردان شیٹک میں وقت صرف تاسو مسجد میں قرآن درس کی گی ما توی آو جی ویم حدیث درس کی گوی آو جی ویم گش کی گی ما توی آو جی ویم بیان کی گوی آو جی ما توی تعلیم کی گوی آو جی ویم مراقبم کی گوی آو جی سو خبرکم دی گوی آو جی ما چی دا طول عمل تاسو مسجد کی گی او تا ما توی آو جی ما توی تا پاکی پخبل موجودی ما توی نا
شته بس حافظ صاحب قاری صاحب ډاکټر صاحب ماسټر صاحب ممبر صاحب چیرمن صاحب کونسل صاحب کاکا ماما اجي صاحب او امیر صاحب بس ملګرو جوړاوي ګنته په بم لګېدلي جماعتونه به آباد وي انشاءالله اور تاسو مسجدونو ته چې تبلیغ والا راشي ټول به دې تښتو انشاءالله دا چا به تښتو به دا چا به تښتو به کینو به که تښتو به تاسو شبې جمعې که شبې تواري شبې جمعې نه به څوک ځي څوک ولې ته نه یې زه درشم درپسې څوک به انشاءالله خپل وختونه قیمتي کړو دا خطونه دې الله قبول کړي د دې دا خواري دا ذوق دا محنت الله دې قبول کړي او انشاءالله د ادارې دپاره بھرپور انداز کې تعاون وکړو به انشاءالله کوو به انشاءالله په دا خبر باندې اکتفا کوم زندگی باقی صحبت باقی نہ موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے ایک جان ہے ناموس رسالت پہ قربان ہے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین